الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله سبحانه وتعالى بتوفيق أو داغب رحم وكرم سراء د سیرت درسونو د مبارکه سلسله روانه وه او په دې کې موږ د تاریخي غزا او چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخرنی غزا و چې هغه پکې شرکت کړی و د تبوک غزا د هغې په باره کې موږ خبره ختمه کړې و او کوم خلک چې د دې غزا نه پاتې شوي و د هغوی څه انجام و او دا غوی سه حالات و سه خبر و دا غوی اگه من طول تفصیلی بین کرده دا تبوک دا غزا دا ختمی دو سر نبوی غزوات ختم شوی دی نبوی غزوات معنی سه ده یعنی چی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بکی شرکت کرده اگه دا غزی پوری ختم شو ځکه چې بیا د دې نه څه وخت بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا وفات شوې رابه شي تفصیل د هرې خبرې انشاءالله په خپل ځي کې خو د دې غزا د ختمېدو سره نبوي غزوات ټول ختم شوي دي چې د هغې عدد ویش غزوات چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې شرکت کړی دی هغه ویش غزوات دي د دې ټولو تذکره شوې ده په تېر شوي درسونو کې په دې ویشتو غزواتو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نهو کې جنگ کړی جنگ یې په نهو کې کړی بدر احد کې کړی خندق کې کړی غزه د بنو قریظه پای کې کړی بنو المستلق د خیبر غزه او فتح د مکی حنین او د طائف غزه په دې کې جنگ شوی دی نور پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ویش غزواتو کې شریک شوی دی اگر که دې مسئله کې څه نه څه اختلاف شتي خو راجح داری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویش غزواتو کې شریک شوی دی هر چې هغه بعوث دي کوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلي او هغه سریهګانې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږلي دي نو هغه 8 دېرش دي یا بعض علما وایي 9 څلوېښت دي یا 8 څلوېښت دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وخت په وخت لیږلي دي او د اکثرو تذکره تیره شوې ده تذکره د هغې شوې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وخت په وخت کسان لیږل وخت په وخت به یې لیږل زړه یې کېدو چې د کومه سریه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیږي چې په خپلو سره هم لاړ شي دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زړه و خو تو سره ولې نه حدیث کې دی په صحیح بخاري کې دا حدیث دی په صحیح مسلم کې مشتی امام احمد هم راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی والذی نفس محمد بیده پا آغا اللہ می دی قسمی دا کم اللہ پلاس کی چوی زمان سادا لولا نشق علی المؤمنین ما قعدت خلف سریت تغزو فی سبیل اللہ ابدا که مسلمانانو بانی دا خبر نگرانی دی نو زد یوی سریه نم نپاتی که دم زد دی طولو سرت لما مسلمانانو دستی سختی جوڑی گی ويجي ولكني لا أجد ساعة فأحملهم ولا يجدون ساعة فيتبعوني ويشق عليهم أن يتخلفوا عني ما سر ودمر براختيان اشتي جدي طول لسور لي بيداكم أو دا مؤمنان سر دمر براختيان اشتي جدي سور لي بيداكي ما بسير أجي أو ما ناغوي شاتا باتكي جينا تقو مؤمنان دي وبصحاب الكرام دي أخو شاتا نباتكي نو پا دوی بند بخبر سشي گرانا بشي نو د دې د لاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې زکه د دې بعضو
سریونه بازو بعوثنه پیغمبر صلی الله علیه و آله پاتې شو او به دا حدیث کې وی چې ولذي نفس محمد بيده پاګه الله می دې قسم دې چې په لاس کې چې زما سات پیغمبر صلی الله علیه و آله زما زړه دې سکیږي زما زړه دا وی زما ارمان داري چې زه د الله په لار کې وجلې شم او به دې ژوندې کړې شم او بیا دی وجلی شم او بیا دی ژوندی کړی شم او بیا دی وجلی شم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما زړه دی چې وی چې دومره لوی فضیلت دی د جهاد او دومره لوی فضیلت دی د شهادت نو ارمان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی چې زه شهید شم او بیا را ژوندی کړی بیا شهید شم بیا را ژوندی کړی بیا شهید شم د الله په لار کې شهادت خو لوی مقام دی د جابر بن عبد الله رضی الله عنهما بلار عبد الله جل و سره خبرې کړې نو الله ورته وی ستاسې ارمان دی ارمان مې دی دنیا ته واپس کې جی بیس ته پلار کې شهید شي دغه دغه ارمان پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا هونی شي کېده الله ورته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله ورته وی چې دې هونی شي کېده دا هو الله وی چې ما فیصله کړې چې یو پرترالی بیا واپس دنیا ته سوک نشي تلی نو هغه اجر ولیدو د شهادت چې څومره لوی اجر الله دغه انسان له ورکوي او څومره لوی مقام دی دغه انسان نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې طریقې سره به دا کسان لیږل موږ که د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې غزواتو باندې یو نظر ورواچو او کم کسانی چې لیږلي دي وخت په وخت نو د دین خو یو خبره در ووته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان او خیار مشر او د فوج مشر او کمانډر د تاریخ نشي پیدا کولی بل څنګه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کیدی نشي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان او خیار حکیم انسان دغه په شان پوه کمانډر د جنگ او د فوج مشر د تاریخ نشي پیدا کولی یعنی موږ ټول غزوات وي په څه طریقې باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنگونه کړی دي په څه طریقې ځای نیولې دی په څه طریقې حمله کړې ده حمله په څه ټیم کړې ده په څه ټیم یې نه ده کړې صبر یې کوم ځای کې کړی دی ورته صبر یې ورته کوم ځای کې نه دی کړی دا ټولې خبرې زموږ مخې لرایلې د دې نه خو یو دا خبره ښکاره شوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان حکیم انسان او دغه په شان پوه مشر د تاریخ بل نشي پیدا کولی اوس کې یو سړی وایي چې د وحود غزا او یو سړی وایي چې د حنین غزا مسلمانانو باندې سخت راغلی وکړ وحود په غزا کې راغلی او حنین کې راغلی نو دغه وجه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه طریقه نه ده او دغه حکمت نه دی دغه وجه په دې غزا کې چې کوم خلک شریک دي دغه وجه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې څه غلطي نه ده شي چې به موږ دوی چې دغه د لاسه دي شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څومره جنگونه کړي په ټولو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه غالب الله راوسته دي غزور ورته نو وحود او حنین وحود او حنین کوم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره خبره برابر ده اوس د وحود په غزا کې موږ سره مخکې تیر شیو په خانو درسونو کې چې پیغمبر هغه خلکو ته وکم چې د غره په سر ناسو چې کته به نه راکوځي نو راکوشي خو هغوی دي د حنین په غزا کې صحابه کرام ګډوډ شوي موږ د هغې تفصیل ذکر کړو چې په څه طریقې سره صحابه کرام ګډوډ شو باز پکې او بیا واپس رالو ټول تفصیل ذکر شو دې کې خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره غلطي نه وه کنه کنه وه پکې نه بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیارتوب او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه مشرتیا راښکاره کېږي په دې دوو غزواتو کې چې څنګه بیا دغه حالات را کنټرول کړي دي الټه خو دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خیارتوب راښکاره کېږي او دغه عبقریت راښکاره کېږي چې څنګه پوه انسان و وحود په غزا کې حالات ګډوډ شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله په توفیق سره د حالت رټینګ کړی دي
د حنین په غزه کې حالات ګډوډ شوی دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله په توفیق سره د حالات کنټرول کړی دي خو هغه حکیم انسان دی زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دې دوه غزواتو کې د شریکو خلکو د لاسه چې کله حالات ګډوډ شو هغه هم را کنټرول کړی دي دغه هغه ناحیه و عسکری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې غزواتو سره نظر واچي خو بل طرف ته چې وګوري نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې غزواتو سره او په دې سریاګانو سره امن یې راوستو په ټوله علاقه کې سلامتي یې خوره شو او فتنه چې کومه بله وه په هر ځای کې او په هر ځای کې دشمني وه د اسلام سره او بت پرستی د ټول د الله په توفیق سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې جهادونو سره ختم کړی ده او په دې غزواتو سره خیو سړی وي چې یاره د مسلمانانو د پیغمبر لکه اوس که غیر مسلم اعتراض وکړي مسلمانانو د پیغمبر ټول عمر په غزواتو کې ویشته ټول عمر په جنګونو کې دا خبره یاده کوي ګوره د څومره غزوات چې تیر شوي دي او څومره سریاګانې لیږلی شوي دي او څومره صحابه کرام لیږلی شوي دي په تاریخ کې د ټولو نه کمه وینه په دې کې تویه شوې ده ټوټل کسان چې وجلی شوي دي د فریقینو نه مسلمانانو نه او کافرانو نه ټوټل کسان چې په دې ټولو جنګونو کې وجلی شوي دي هغه تقریبا اتلس د پاسې زر کسان دي اتلس د پاسې زر کسان دي او بیا دې نورو مذهبونو والا ته وګوره دوی چې کوم ظلمونه کړي دي په تاریخ کې هغه پراته دي دوی چې کوم انسانیت وجلی دی څومره خلک یې وجلي هغه تاریخ کې پراته دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې غزواتو کې او کوم صحابه کرام چې لږه په ټولو کې تقریبا زر کسان وجلی شوي دي بس وجه دا وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقصد هغه د خلکو وجل نه و هغه خو به یو بله لار نه وه نو شریعت به دا لار ښوولې وه نور مقصد هغه خلک د مخلوق د بندګۍ نه راویستو د الله بندګۍ ته د دې مقصد دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیکي و په دې ټولو غزواتو کې یو بله فایده هغه دا وه چې د دې غزواتو د لاسه مخلص ملګري راښکاره شو او منافقان هم راښکاره شو تاسو خو دې ټولو غزواتو باره کې خبرې واورېدې صحابه کرام پکې راښکاره شو چې کوم هغه مؤمنان چې الله چاڼ کړي و د پیغمبر د ملګرتیا دپاره د هغوی په کوم پته ولګېده د منافقانو په کوم پته ولګېده بله ده تربیت وشو د صحابه کرامو د پیغمبر سره تربیت دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه لاړ نو بیا وروسته صحابه کرامو جهادونه کړي که نه دي کړي داسې جهادونه کړي دي فرس او رومان او د ټولې ټولې علاقې عراق او شام او د غرډ جنګونه کړي دي په تاریخ کې د تربیت یې چا سره کړو دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره کړو دا په دې غزواتو کې دا فایده وه دغه شان په دې غزواتو کې دا فایده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنګونو هغه وجه بدله کړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د راتلو نه مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د راتلو نه مخکې جنگ به د څه دپاره و جاهلیت ته لاسه به و جنګونه به د څه د لاسه و جاهلیت ته لاسه به و د یو بل نه به یې مالونه تختول په یو بل به یې ډاکې اچولې د یو بل سره به ظلم کو یو بل سره به دشمنیانې وي په معمولي خبره به په کلونو باندې جنگ روان ابادیانې به ورانېدي زنانه به پکې قتلېدي ماشومانان به پکې قتلېدو ښه ظلمونه به کېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ټوله خبره بدله کړه او د هغه جنګونو نه چې کوم د جاهلیت جنګونه وو هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې روح بدل کو او روح یې ولی جهاد کو داسې جنګ چې هغې ته جهاد ویلی کېږي او د هغې ښایسته اهداف دي د هغې ښایسته مقاصد دي چې هر زمانه کې او په هر ځای کې ورته انسانان ضرورت لري هر زمانه کې ورته ضرورت دي جاهلیت په دور کې دا جنګونه ظلم و دا جنګونه زیاتی و دا جنګونه د یو بل نه به مالونه اغستو دا جنګونه د یو بل نه به ښځې تښتولې دا جنګونه دې دپاره و د جاهلیت هغه فخر د لاسه به جنګونه کول اسلام هغه هر څه ختم کړو
او د پیغمبر صلی الله علیه و سلم غزوات تو او بیا د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د غزوات د شنو دی ګوري چې زه ورزه په جنگ باندې زه ورزه چې څه کوي کوه بعض غیر مسلم اعتراض کوي کنه مسلمانانو تاریخ چې ورول ټول جنگونه دي او دوی بس همیشه په ژوند کې وخت تیر کړی په جنگ کې وخت تیر کړی موږ دا وایو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم غزوات کړي دي او کوم جنگونه هغه په کوم جنگونو کې جنګېدلی د هغې دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم قواعد او قوانین یې ښودي دي او بیا لښکر ته او کشرانو ته دا ویلي چې د دې قواعد او د دې قوانینو نه به چېرته نه وځئ بهر ته ګورئ په صحیح مسلم کې دا حدیث ته ما بیان کړی یم تاسو ته بریده رضی الله عنه روایت دی چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو لښکر باندې امیر جوړ کړو یا به یې سریه لیږله نو اول وصیت به ورته تقوا وکړو اوصاه فی خاصته بتقوى الله ومن معه من المسلمين خيرا اول وصیت به دې امیر ته وکړو په تقوا سره چې ګوره یریږي به د دې کشرانو په باره کې د الله نه دا نه چې ورځه او جنګ کوه بیا به عام قوانین بیان کړو اغزو بسم الله جنگ شروع کی دا اللہ پا نم بندی فی سبیل اللہ جہاد بدا اللہ دا پارا کوئی گورے دا قوم دا ملک دا طاقت تر اخکار کولو دا پارا دا شہرت دا پارا دا ریاکاری دا پارا دا پارا با جنگونا نکوئی گورے فی سبیل اللہ اچھا پا دار کے بے کوئی دا اللہ پا دار کے دا اللہ دا پارا بے کوئی قاتلو من کفر باللہ جنگ بدا کچا سر کوئی چی کفری کرده ده ده اللہ نه انکار کرده ده اغزو ولا تغلو ورا جنگ کوئی لارشی جیهاد لا خیانتون بنا کوئی وره ولا تغدرو غدر بنا کوئی ولا تمثلو ده چانه با پوزه نپره کوئی سترگ بنا رو باسی وگونه بنا پره کوئی شند بنا پره کوئی ده چان ولا تقتلو ولیده ما شمالان بنا وجنه وإذا لقيت عدوك من المشركين فادعوهم إلى ثلاث خصال مشركان وسر جميل أو شير دري خبر دعوت ولا وركوي إسلام دعوت ولا وركوي التكس دعوت ولا وركوي نقبلي بدأين بعد جنتي درشان پیغمبر صلى الله عليه وسلم يوزي كوي ملقري چه بلقل بشيرو ولا تنفرو بشيرو ولا تنفرو معنى سده يعني زيره وركوي خلقوتا دخل کوزره به نه تورویل اسلام نه ګوري ويسروا ولا تعسروا اسانتیا پیدا کوي سختی به نه جوړوي او کله چې په یو قوم په سیده شپې ورغه نو دا هغه وخت پوری به حمله نه کوله چې سو پوری به سار شوی نه و دغشن دا به وي چې کله به سوک لیګل ماشومانان به نه وجني ګوري زنانه به نه وجني بوډاګان به نه وجني دا غوی پیران او مولیان به نه وجني دا غوی گیرجی به نه ورانوي په اور باندې به چاله سزا نه ورکوي ونې به نه پرې کوي الا دا که چې د ضرورت راشي د فتح مکې په موقع باندې دا ویلو وی چې کم سړی زخمی شي په هغه باندې به ګوزار نه کوي او کم چې د نه وتښتېدو نو بس بیا هغه پرېږدئ مه ځئ پسې شاته دا طریقه خویلې وه چې کلم سفیر ستاسو خواله راشي د یو قوم او څه خبر راوړي نو دله به بالکل لاس نه وړلی دی به بالکل نه تنګوئ نه به ورسره زیاتی کوئ نه به وهئ نه به قتلوئ ځکه چې دا سفیر دی د سفیر به احترام کې بلکې دا قانون یې خویلی چې کله د کافرانو سره معاهده وشوه نو څوک چې راولږي او دا کافر مړ کړي یا هغه سره ټکس کې ښودی شو شکر او لگی دا کافر مڑ کی جنت تطلق و پرید جد جنت اگه خوشبو و پیم نلگی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگه خیسته قواعد و قوانین دی چی دا یخو دیو دی جنگونو دا پار مقصد سی دانو چی جنگونو دی وینا توی و بس لوی لوی مقصدونو او خیسته خیسته اهدافو پا دی جنگ او پا دی غزواتو کی دا غیر دا پار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غزوات کردی مقصدی خبر داوه چې د تبوک د غزا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخیرنی غزا ده
د دین باید بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل غزا کې نه شریک شي هم کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تبوک نه راغنو په دغه ورځو کې صحابه کرامو ته زیره ورکو چې تاسو به ولا قفت حکوي او غیته ویل کیږي الحیره الحیره دا کوفه عراق کې علاقه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم زیره ورکو چې دا به تاسو فتح کوي او دغه نه باید بیا وفدونه رامات شو نو مخکې دا خبره ذکر کړې وه چې کله مکه فتح شوه نو خلک په اسلام کې فوج در فوج رانووتو د هر ځي نه د دغه را روان شو دا وفدونه او ځکه دې نه هم کال ته څه ویلی کېږي عام الوفود د وفدونو کال ابن اسحاق رحمه الله وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه فتح کړه او د تبوک د غزا نه فارغ شو او خصوصا ثقیف قبیله روانه د تذکره چې ثقیف قبیله څنګه اسلام قبول کړي او ثقیف چې کله اسلام قبول کو او بیعت کو د پیغمبر سره نو د هر زینه د وفدونه روان شو مدینې ته ځکه چې هلته عربو خو انتظار هم دقه کو چې د قریشو سره به څه کیږي او د دې مکې به څه نتیجه راوځي د حرم نتیجه راووته الله ټولو ته خبره راښکاره کړه مؤمنان زورور شو او مشرکان ذلیل او خوار پاتې شو نو بس بیا عربو سوچو کې چې نور خو څه پاتې نه شو کمې خبرې دي چې موږ په انتظارو د هغې خبرې م نتیجه راووته نو بس بیا وفدونه را روان شو څه وفدونه خو ما د تبوک د غزا نه مخکې ذکر کړي لکه موږ وایي تقریبا لکه بعض علما دا ذکر کوي چې څه د پاسه اویا وفدونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته راغلي په دې کال کې څه د پاسه اویا وفدونه په دې کال کې صرف راغلي دي او پای کې موږ اهم به ذکر کوو ټول خو نه شو ذکر کوو او په هغه اهمو کې د اکثرو تذکره د تبوک د غزا نه مخکې شوې وي چې کوم پاتې د هغې به تذکره کوو انشاءالله نو کله چې به دا وفدونه راتلو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هغوی دپاره زی تیرو د هغوی د سورلو ودرولو دپاره د هغوی دپاره نو څو ورځې به د پیغمبر سره تیرولي د هغه نصیحتونه به اورېدو د هغه بیانات به اورېدو د مسلمانانو نه به دین زده کو او بیا به تلو خپلو قومونو ته نو دې ته ویل کیږي عام الوفود د ټولو نه زیات وفدونه هغه په دې کال کې راغلي دي او شروع یې په دې کال کې شوې او بیا لسم کال او یو لسم او بیا دا خلک راماتو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله به راتلو ځکه چې په ټوله دنیا کې خبر خور شو په ټوله دنیا کې چې مکه فتح شوه او د روم طرف ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورغلی دی سره د ملګرو او رومیان ته پټ شوي د مخې لینې دي ورغلي په ټوله دنیا کې دا خبر خور شو نو چې کله دا خبر په ټوله دنیا کې خور شو نو خلکو یې وسخو څه پاتې نه شو اوس خو دا سړی زورور شو په ټولو باندې سبا له په موږ باندې معامله وکړي نو بس بیا خلک رامات شو کوم طرف ته د مدینې طرف ته د ثقیف قبیلې وفد راغلی و د ثقیف قبیلې او د ثقیف د قبیلې نه ده دا ګوره د عربو غټه قبیله ده مشهوره قبیله بنیادي قبایلو کې یو قبیله هغه د ثقیف قبیله ده دا د ثقیف قبیلې دا وفد دا د رمضان په میاشت کې راغلی و نهم کال کې او پیغمبر د تبوک نه کله راغلی رمضان په میاشت کې راغلی او دم د رمضان میاشت هم دې رمضان په دې میاشت کې نهم کالو وفد د ثقیف راغلی او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تبوک د غزا نه راواپس شو او د دوی قصه داسې ده ګوره کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طائف د غزا نه فارغ شو او واپس را روانو نو د ثقیف قبیلې چې کوم مشر و عروا ابن مسعود الثقفي هغه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې د دینه مخکې چې مدینې ته ورسي هغه د پیغمبر سره ملاقات وکړو او اسلام یې قبول کړو او دا د طائف او د ثقیف قبیلې مشر و ډیر مشهور مشر قرآن کې الله وایي کنه د مکې د مشرکانو مبارک چې هغوی دا ویلو لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم دا قرآن د دوو کیلو په هغه غټو کسانو ولې نه نازلېدو چې یله بیله په دې محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شو نو دوو کیلو نه مراد کم کیلي
مکہ و طائف غٹ کسان پا مکہ و طائف کی سوک تھی پا مکہ کی الولید بن المغیرہ رہے وی پا دول قرآن نے نازلے تو او پا طائف کی ہو عروا ابن مسعود الثقفی رضی اللہ عنہ وی پا دول نازلے تو دا مالدارم دے دا زورورم دے دا طائف اکثر علاقہ دا سر دا خیستم دے مشعورم دے دا ٹو صفات پا دے کی دی نو پا دول قرآن نے نازلے تو یا پا مکہ کی پا الورید بنی ولی نازلے تو اغم مشعور سڑے دے کمالدار سڑے دے ناغد دائے دے اگوی چی پا طائف کیا دو چی پا دول قرآن نے نازلے تو نو دا عروہ پا آگے ٹیم کی دا پیغمبر سر ملاو شیو کرے جی طائف دا غزان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس را روان او اسلام قبول کرے او دا تقریبا دا ربیع الاول میاش وا نہم کال دا ربیع الاول میاش طائف دا غزان تذکیر کو تو سیاد رکن پخا من کرے ہوگا نا نجدی ورزو کی شیو پا آگے وقت دا اسلام قبول کرے بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یا رسول اللہ کستاسو اجازتی زب واپس لڑ شم او خپل قوم لبد اسلام دعوت ورکما لدی عروووی وی کستاسو اجازتی زب واپس لڑ شم او خپل قوم لبد دعوت ورک چاگو اسلام قبول کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی سیدہو انی اخافو ای یقتلوک زیریگم تاب مڑکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دپتوا چه ثقیف قبیله ده او گٹ قبیله ده دیسه پا لحسان دو اسلام کرده قبله دو بلازم خبری کئی دو بلازم مقابله کئی دو بلازم آقا ده جاہلیت غیرت رخ کاره کئی سنسا خوبه کئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عروت وی ملو بدی کی عروت یا رسول اللہ وی دوی پا ما دمر مین دی چه دمر دوی پا خپلو ما شمانانو ندی مین او دمر دوی پا خپلو سترگو ندی مین ولو وجدوني نائما ما يقضوني او چیزو د پروت م دوی په خوا کې نو دومره مانه تنگې چې ماره پاسې ما شرو دا وی نو یا رسول الله په ما خمین دي هیڅ نه شي ویل مات چې سید چې ته مطمئن یې چې ته څه نه شي ویل نه زه لار عروه رضی الله عن او خپل قوم له اسلام دعوت ورکو دا خو دا ګمان و چې دوی به خبره واوري لیکن چاگر دا غوی مشارو او خبر بے من لیکی دا دا جاہلیت پا وقت کی نسا وقت پوری دعوت ورکو بیا دا دیو زیو دا ناس تی دا دی عروہ خپل کوٹا گونتا کیو پایی که ناسو او غولی دا اسلام دعوت ورکو او دعوتوی چی گره ما اسلام قبول کرده دا مسلمانیم دی طول قوم اتفاقو کو او پا یو زی باندی پا قبانی دا غشو حملو کرده نو آغا یو غشه دا آغا بدن کی ورنن و تو دن او دا آغی دل سعروا رضی اللہ عن آغا شهید شو نو عروا ابن مسعود الثقفی تا دا آغا واقع آوا بیچی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر ورسیدو چی عروا وجلی شوی دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مثل عروا مثل صاحب یاسین دعا قومه الى الله تعالى فقتلوه وی دا عروه مثال دیسی دی لکه اگه سورت یاسین کی چه اگه کم کس ذکر شوه چه اللہ دری پیغمبرانی و قوم تراولی گل او اگوی ونمانی لده پیغمبران او بیچی کل دی کس چه دا خار دا اگه کس سر نروانو او قوم تیوی چه ای قوم اومنی دا دی پیغمبرانو دی پیغمبران اومنی او دوی دعوت قبول کی نو دا ټول قوم را ولګیدو او دغه کسی مرکو کم چی خیر خواهو دی ټول قوم پس طریقی سر وجلی دی سورت یاسین پا تفسیر کی منگا خبر ذکر کرده ایده پارا آغا وضاحت تا پارا آغا سورت واوری او فائده بایت میلاوشی نو عروم دا کشانو خپل قوم لی دعوت ورکو الٹا گوی مرکو او صاحب یاسینم دا کشانو خپل قوم له دعوت ورکو خیر خوایی د خپل قوم لټوله الټا کوی روله گی دو غیر مړکو د عروه رضی الله عند شهادتنا سوخ بعد ثقيف قبیلی خود او وخت دي سي تیر کو خو بیا خپل منځ کې فیصله وکړه فیصله دي سي وکړه ای ثقيف قبیلی
چیر دخو روز انا خبر روان دی چی پلانی قبیلی اسلام قبول کو پلانی قبول کو پلانی بیعت کو پلانی قبیل لار پلانی قوم لار زمو خوش قومونم طول دکا ملگری شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او کدر طول منگ تراجم شنو گره زمو سے طاقتوم نشی جدوی سر جنگو کو نو دیسی کار کو چی بیعت بو کو دی طولو چی دی بیعتو نکڑی اسلامی قبول کرے خوراشی اسا کسان بولی گو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد سید نو اتفاق پا دی بندی کو چی اسو کسان بولی گی چی پا غوی بندی با مشری عبد یالیل عبد یالیل تی اولوی تا با یوازی لارشا غوی زی یوازی نزم ویستاو سب پتری که دیش مام دیش مرکی لگه سنگ چی معروه مرکو سبال از اس خبر رو رو بی معقش هم مرکی اگو تی تاثر بنور کسانو مولی گو پینزه و سر نورم ازتمن خلق ولی گل چی پاگو کی یو عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ عنه مشهور صحابی دی عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ دا عثمانم دوی سرو او پا دغا کسانو کی کشر پا طولو کی کشر اگو عثمان عبد یالیل بس روان شو او دا پینزه کسانو سرو عبد یالیل پا دویم مشرو او دا خپل قومم مشرو نو کله مدینه ته چی نجدی شو نو مغیره بن شعبه رضی الله عنه ولیدو مغیره بن شعبه دغه چې سوخان سرول او دی ولیدل چې ولیدل دغه د ثقیف قبیله خلک را روان دي نو ډیر سخ خوشاله شو هغه ساروی پرې خودو او منډې کړې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له زیرې ورکي په لار کې ورسره ابوبکر صدیق رضی الله عنه ملاو شو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو یہ سی چلے وی دا ثقیف قبیلی خلق را روان دی او اسلام قبله الواری او چی پیغمبر ولی سی کتاب ولی کی یا سی خط ولی کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تو یہ وی زد لقسم در کوم دا اللہ پا نوم بانی چی زمان مخ کی پیغمبر لدا خبر مور کو زبا ورکا ما دا دیر دا خوشحالی خبر دا ثقیف قبیلہ دیر مضبوط قبیلہ دا او دیر مشہور قبیلہ دا چی دوی اسلام قبول کی دوی پا اسلام قبول ہو رو بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خوش آلے دو دا آگا سری پا اسلام قبول ہو رو باندے دا آگا قبیلی پا اسلام قبول ہو رو باندے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خوش آلے دو چی لگوی نبا خیر دیر خورے دو دا واضح خبر ہے کم قوم چی زور وری او کم سڑے چی زور وری نو دا پا حق قبول ہو رو کی فائدہ ہی ٹولو تا اسی او نر سڑے چی حق قبول کی نر سڑے نو دے پا کلی کی دعوت کئی دے پا قوم کی دعوت کئی دے دا خیر دا پارا دروازی کولا وی دے دا خیر چابی وگرزی دے دا خلکو سر مقابلی کئی دے دا خلکو سر مناظری کئی او اسی دیسی سڑے حق قبول کی چرا مزاقی پٹا خونم یری او سو کو تو چې مړ به دي کو او به دې ټول شپه په تلای کې وړي راوړي چې څنګه به مړ کې ګوره او په څه طریقه به مړ کې او یو ته پلار وې چې جیداد نه بده وبسم وابي شوی او بل اوس دې راشي بس خله چنګ چنګ کوي یاره بس هغه پلار وې چې جیداد نه بده وبس او یا په کاکا سرګی را شریک او یا په ماما زمکه لګی دې سو درځي بس دې غریب یو بل ورځ هر څه پرې خو دی واه کاکا ہوئے کار شو او ماما کار شو نو دیسی سڑے چی حق قبول کی نو دم رخاص فائدہ نہ کئی فائدہ آگا سڑے کی جگہ ضروری او اگر نری او خبر کولیش دیسی سڑی پا حق قبل اولو کی او اسلام قبل اولو کی فائدہ نو ثقیف غٹ قبیلہ دا او غٹ خلقی دی غٹ قوم دے عربو تا معلوم دے تاریخ تا معلوم دے ابو بکر صدیق تا پتو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مدیر خوش آلی ناگه تا ویزا بہتا ہوں تا سیدہ تا ہوا ہوتا ابو بکر صدیق لار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوی یا رسول اللہ زیرے دے ویسا زیرے دے ثقیف قبیلے وفد ویرا روان دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخ خوش آلش بیا مغیر بن شعبہ باقوی بسی ورنن و توتی ہوئی وی پیغمبر بانی بس سلام سنگ آئی چھو وی اگر طریقے و تو ہوا الگرز اگوی چیرالو مکہ دی جاہلیت اگر تحییہ اکڑا
اسلام هغه طریقه باندې نه پوه شي. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دی جمعات کې لري د پاره یو خیمه ولګوي. ولی جمعات کې خیمه ولګي دوی به د قران اوري، بیانونه به اوري، خطبه به اوري، صحابه کرامو ته به ګوري، زړونه به نرم شي، اسلام به پرې اثر وکړي، دین به ازده کی، مخکې به خپل قوم پوه کی. نو یو څو ورځې دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره تیرې کړې او هغه به ول د اسلام دعوت ورکوله قبول کړی نو. نو بیا راغی د دوی چې کوم مشر و، مشر یې څوک و؟ عبدیلیل. هغه راغی وی یا رسول الله زموږ دپاره اوس یو خط ولیکه، زموږ دپاره څه لیکل وکړه؟ نو څه لیکل وکړو؟ وی دسې لیکل وکړه موږ به اسلام قبول کړو خو زموږ یو څو شرطونه دي. څه؟ موږ له د زینا اجازت راکړه یوه، دویم موږ به سعودي معاملات کوو، او دریم موږ به شراب څکو. د درې کارونه خو موږ کوو مخکې نه، نو د دې به ته اجازت راکړي د زینا او د سود او د شراب او د منځنه به موږ معاف کړي، موږ نه کوو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم انکار وکړو، دسې لیکل خو زه نشم کولی. یو روایت کې دسې راځي امام احمد هم راوړی، امام ابو داود هم راوړی، دغه عثمان بن ابي العاص رضی الله عنه روایت دی چې کله د ثقیف قبیلې وفد راغې نو پیغمبر ولې جومات کې ځای ورکو، نو هغوی به شرطونه کېښود. هغه شرطونه خو ونه منل، د بل شرط پکې واوره. شرط یې دا کېښود: فاشترطوا علیه الا یحشروا. جهادونو له موږ نه ځو. دویم شرط دا دی: ولا یعشرو، زموږ نه به عشر نه اخیستی کیږي، زکات صدقات دا ګوره موږ نه ورکو. ولا یجبو، او منځ موږ نه کوو. دا درې شرطونه دي. او بل په موږ باندې به چې څوک هم مشر کوي نو زموږ نه به یي، پردې سړی به په موږ باندې څوک نه مشر کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي: ان لکم الا تحشروا ولا تعشروا ولا يستعمل عليكم غيركم. سيدة فتاسون الجهاد بي نبع عشر وركوي أو مشر ممتاسوني. ولا خير في دين لا ركوع فيه، أو باغ الدين كي خبس خير نشي جموز بكيني نداو خدر كي خسك دارنكي موز بكوي. نسنگا وزلت اسلكي الأسوال لازي جيني سنگا پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته جهاد او صدقه څه کړه؟ هغه ته معاف کړه. څنګه؟ نو دې یو حدیث کې داسې راځي، امام ابو داود راوړی چې جابر رضی الله عنه وایي: ما دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه واورېدو چې سیتصدقون ویجاهدون اذا اسلموا. پرې چې اسلام قبول کړي، دوی چې کله اسلام قبول کړي جهاد هم کوي او صدقې هم ورکوي. خو چې اسلام قبول کړي، دا خو نر قوم دی، خو چې یو پر اسلام قبول کړي، اسلام ته راوړېده ګران دي. نور چې دا خلک اسلام ته راوړي، نو بیا به دوی جهادونه هم کوي او بیا به دوی صدقې هم ورکوي. همدقې شان وشو. بیا هغوی بله خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وکړه، وی زموږ سره چې کوم بت دی اللات، د دوی خوا کې لات بت وکنه. الله په قرآن کې تذکره هم کړې ده په غټو بوتانو کې: افرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. نزلي سرد بوتو اللات. شرط دا ولقو چي يا رسول الله لات بوت بتاسو بخفل ما توي ورا منگه بخفل لا سويني شو ما توي لكي دوم رو خفل منگ بندگي کرده دانو سنگ منگ راو لگو بخفل ما توي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سي نو دقا روجه کی دوی اسلام قبول کو او دا باقی میاش روجه ام طولی ونیوی ولی اسلام ته ننوته ګرانو. یعنی دوی دا شرطونه لګول: موږ له زنا حلاله کوو، موږ له شراب حلاله، او روجې مو نیوي. ګوره روجې ونیوي، او بلال رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی په خدمت کې لګولی و. د دوی دپاره به روجه ماتې راوړو، د دوی دپاره به پېشمنې راوړو. دغه کسان ځکه چې دا باقي ورځې دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره تیرې کړي دي هلته. کله چې دوی تلو واپس خپل ملک ته، اسلام قبول کړو دوی او واپس کو خپل ملک ته او خپل علاقې ته، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته: یا رسول الله، په موږ باندې یو کس مشر کا
منګله امامتی مرا کې مانځک نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دوی کې ډیر هرسنا چې څوک لیدل وغه عثمان ابن ابي العاص رضی الله عنه هغه په دوی باندې مشر کو وجد هغه دا عثمان رضی الله عنه د ماسپخین په دې ټیم کې راتو د خپل ملګرو نه به جدا کېدو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په خوا کې ناسو او دا کنه به دین زده کو دا کنه به د مسلو ته پوس کو قران سورتونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه به یادول په دغه ورځو کې او چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو یا به ودو یا به دم کوله نو لړ ابو بکر صدیق رضی الله عنه به دین زده کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هیره سوری تو او هغه سړی چې د دین د زده کولو هیرس په کې ډیر په دې سړی کې شک نشتی چې بده کې د نورو نه خیر زیات شي کم سړی چې د اسلام د زده کولو هیرس ډیر ساتي اوس دې په ټولو کې کشر دی خو د دین د لاسه څه شو مشر شو او دې ته وایي علم دې ته وایي دین دا علم او دین سړی دومره عزتمن کی چې ته به کشرې خو ستا په مخ کې به سپینګیري خبرې نشي کولی دا دین انسان دومره عزتمن کی کنه رب الکعبه چې ستا عمر به لږي او ستا په مخ کې به قرد مشران خبرې نشي کولی مالداران خبرې نشي کولی د قبیلو سرداران خبرې نشي کولی چې مجلس ته ورنوځي ټول پاسي وي دلته به کینی دی د مشرۍ په ځای کینی او چې په مجلس کې خبرې کوي ټول ورته غلي کی او چې څه خبرې وکړي ټول یې مني حالانکه دی به کشر نو علم کشر مشر کوي او جهالت مشر کشر کوي او جاهل سړی دی سپینګیری خلک وایي مړوي دی ګډې وړې وایي دی څه وایي ګډې وړې وایي حالانکه هغه مشر سړی دی سپینګیری او د غټ قوم نه مني او د غټ قبیله او مالدار هم دی مړی دی کوه که مالدار دی خو د خبرو چل وي نه وړی شي نو ګوره جهالت هغه مشرې هغه مشرې کشر کو او علم سي چلوکو اکشری مشرکو دا عثمان رضی اللہ عنہ علم دلاسه درجه ته ورسه خچ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی کله ته پوښلو کړ بیا بلاړ په ابی بن کعب رضی اللہ عنہ بس ابی بن کعب هو او قران په دې علم کې ډیر مشهور دا غنه به قران یې زده کو نو ډیر دین د په دې لګورځو کې زده کړو او ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویلی مو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ انی قد رأیت هذا الغلام دا الک ندی عثمان یادو من احرصهم على التفقه في الاسلام پر ټول کې ډېر ډېر هرسناک ته دین د دې زده کول نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته چې ځا دې هرسناک ته نو ته دې مشر شو یو روایت کې راځي چې دوی یا رسول الله ما د خپل قوم امام کا امام چې امامتی ورکوم یو روایت کې دې سره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وی چې تبه امام شي خو یې ماته دا وی چې امه قومک د خپل قوم امامتی کوا صحیح ده کوي خدو ته به دا وی چې رسول الله زبر د خپل قوم امامتی کوم خو وسوسې مې زړه ته ډېرې راځي شکونه و وسوسه د لوی بیماری د الله د موږ ټول ساتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم تیرانی جدي شي نور انی جدي کو به د خپل ورغه وی دغه دري سینو په دې منس کې کی خو داسي او به وی تحول فوضعها فی ظهری و تیا و زبل تر برو به شت بر املای و دلاس کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ام قومک خپل قوم امتی کا ودا مسئله به تبیانی خدا دا چې څوک دی قوم امامتی کوي نو په امامتی کې دی نرمی کوي منځونه دی روګده نه کوي ولی فان فیهم الکبیر وان فیهم المریض وان فیهم الضعیف وان فیهم ذل حاجه په دوی کې بوډاګان دي په دوی کې بیماران دي په دوی کې مریضان دي په دوی کې حاجت والے دي واذا صلى احدكم وحده فليصلي كيف يشاء كيف شاء زال چې موږ کوي چې څومره وګدوي وګدوي او چې امامي نو به د شاته خلکو لحاظ کوي او روایت کې دي سړي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما سره د اخرنی خبره کړې و
کله چې وزم شرکولم وی ما ته وی چې خفف الصلاه على الناس موږ وګوره لنکه موږ بس کې لنکه الله اکبر بدی کې یو حکمت صحیح حکمت نیخ مسلمانان شی دا خبر سید خپل تغوی موږ نه کو موږ نه کو لکه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوس وی چې دوه منځ ته ډېری نه لګی دی او چې اسلام قبول کو موږ به کوي نو عثمان ته وی چې موږ لن کو چې ګوره تنگ نش موږ لن کو عام د امام د پاره دا چې موږ په منځ کې به شاته خلکو لحاظ ساتي خو د لحاظ دا مطلب نه دی چې رکوع او سجده به سي پرېږده لن موږ دې ته وی چې رکوع برابري سجده برابري ارکان برابري دا زمونږ د منځونه دا زمونږ په دې ملکونو کېږي دا د لنډو نه هم لنډ کړي دي او د قیو حدیث ټول یاد کړی خصوصا د بس خلک د قرآن او حدیث ته خپلې فائدې دپاره استعمالوي یو آیت به یاد کړی یا یو حدیث چې چیرې د کار پرې رواني بس نو بس ځای په ځای به د خبره کوي نو بعض عوامو دا حدیث یاد کړی وی پیغمبر وایي چې موږ لنډ کوی پیغمبر وایي موږ لنډ کوی نو زمونږ د مونځونو خو هسې لنډ دي نورو سره څه وکړو یعنې مطلب داری چې په دغه قلهو باندې کول لکه څنګه زموږ په ملکونو کې اکثر قاریان دغې شان چل کېدي جومات امامان دغه قلهو اخرني سورتونه راټینګ کړي نه به پخپله پوهېږي او نه به جومات والا پوهېږي او په دغه طریقې سره مونځ کو دا نه مراد دی ځکه حدیث کې راځي وی پیغمبر به لنډ مونځ کو او پوره مونځ به کوو یا دا کې دا خبره لنډ او پورا لنډ او پورا بیا دا چې پیغمبر ګوره کله موږ وکټ کړی هم دی نو دا هم د پیغمبر طریقه ده یوازې دا طریقه نه چې ته موږ دغه یو خبره یاد کړې موږ لنډ کوه موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وګدوم کړی اوس ګوره د ماښام په منځ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوره اعراف ویلې سوره الاعراف دا پریږده چې د ماښام منځ کې راشي سوره مرسلات ته هم چې تاسو یې سوې نو د پیغمبر تابعداری صرف په یو فتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض بس خبري بمنو بس بنه منو کومو کی چې موږ ته فائدې بمنو چې کومو کی فائدې نه بنه منو نه د پیغمبر تابعداری او به مکمل تابعداری کې الغرض د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نصیحت هغه ته د رځي لوی مقصد دلاسو عثمان رضی الله عنه شکایتوم کړو ملک سات مخ کیوي ویا رسول الله او دا زموږ ټولو لپاره فائده مند دی ویا رسول الله کله چې زه مونځ کومه دا په صحیح مسلم کې دا حدیث دی وی کله چې زه مونځ کومه نو ان الشیطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي یا رسول الله کله چې زه مونځ کوم نو شیطان زما د منځ په منځ کې راشي بس د مونځ را باندې ګډوډ کی قیرت را باندې ګډوډ کی هر سره باندې ګډوډ کی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذاك شیطان یقال له خنزب او دیو شیطان دی چې دی د کار د قدی چې په خلکو باندې منزونه خرابې او د زمم د خنزب فاذا احسسته فتعوذ بالله من نو چې کله دغه حالت پته راشي نعوذ بالله ويا الله پوری پنانیس وطفل على يسارك ثلاثا او قس ترب تدري پیری لاری توكا عثمان رضی اللہ عنہ ففعلت ذلك فأذهبه الله عني ما دقا کارو کو اللہ رنگا وسوسی اغار سکتا مکر یہ روایت کی دیس امرازی وی کلی جی پیغمبر زب تعیف پانی مشر کرم نو په مانځ کې بر باندې داسې حالات رالو حتی ما ادري ما اصلي دا به را ته م پته نه وه چې څومره مونځ مې وکړو وی رالم په پیغمبر پسې بیا وی ما ته وی چې ابن ابي العاص ابو العاص زوی وی ما وی چې نعم يا رسول الله وی راته وی چې ما جاء بك ولې راغلی سي چلې وی ما ته وی چې يا رسول الله مانځ کې راته دا مسلې راځي وی ذاك الشيطان دا خو شیطان وی ما ته وی چې رانږدې شه ماته وی زه ورته رانږدې شو د خپل لاس یو زما دی سینې لره واچو د لاړو مبارکو نه بس زما په خوله کې ولګولې او به وی اخرج عدو الله
Allah dushman rauza. Dri peri wida karuku. Awi Allah zaman aga shaitan umboto peri awaswasi agar sakat mishu. Padi tiri kesir. Fala amri ma ahsabuhu. Ma ahsabuhu khalatani ba'd. Qasami ukhoru chilayin abad biya. Da shaitan pama bayana ira gare. Peygamber sallallahu alaihi wasallam. نو یو شکایت پا دغزی که عثمان رضی اللہ عنہ کرد یو بل شکایتم کرد عثمان وی یا رسول اللہ چی دا کل نمی اسلام قبول کرد نو دا بدن یو ایسیو خو چی یا رسول اللہ پا دی زیباندی می دلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی وی دقا زیباندی لاس که دا او بسم اللہ و ادری پیری او بیو پیری دا و چی اعوذ باللہ و قدرته من شر ما أجد وأحاذر. ده بدري بيري وبيري بدوي. أقول ما دي سوق ولا الله رنا قدر ختمكو. الله قد تكلف ختمكو. وده وفد بيلر وابسخ بالملك تخبل علاقيت. أو نيم مياش دوي ده پیغمبر سر تيرا كده تقريبا نيم مياش. أو پیغمبر دوي دير إكرام كده. خدوي جي كلا وابس رانو. نخبل إسلامي پتكو. دیور اخکار نکرد چه مونگ اسلام قبول کرد بلکه غمی را اخکار اکو او اگوی وی روال ده جنگ نه او دیور توی پا دیسی سڑی پسی تری او کنه پا دیسی سڑی پسی او دیر بد اخلاق سڑه او دیر زورور سڑه او منگ تی دووی چی کنه منی تور دا او دا باو کو او دیسی باو کو دگا باو کو قوم سم وی رو ناقه قوم که دی جاهلی تا غیرت را گی ثقیف که ای والله لا نقبل هذا ابدا من خدا دا سر نمانو بیاره دا خبره بلکل نمانو با جنگ تزان تیار که پری دا کچه تا پا منگ احملو کرا منگ با سر مقابله که تو دری ورزی چی کرا تیری شوی نو دوی پسلونو که خو اللہ رو ابو اسم ورا چولو او بیا خدیر شو التاقوی وی رول کسانی وی رول که بیا داری وفد سرکین استوی تا استو خب پتر چی طاقت زمون کم شوی دی او خلق ران تلی دا گمل گری شوی دی عرب طول دا گت طرف تروان دی نو دیسی کارو که لار شی باگه بسی واپس او چی صد نگواری آگه ولور که او چی پس صد سر صلح که ویه که نو بیا و تا وفد حقیقت را کارکو و تیوی منگ داگه سر خبر ختم کرده او منگ طولو اسلام قبول کرده او منگ چی بچا پسی تریو نو دیر رحم دیر انسانو دیر نرم زروال انسانو دیر اچت و اخلاق وال انسانو دیر عزتمن و قدرمن انسانو ناغو تیزا منگ نم خبر اولی پتا اولا وی منگوی چستا سو دا دا جاہلیت دا غیرت دا ختم شی استا سو دا قیسی ختمی شی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دعا اختلی ودوی دا پار دا دعا اللہ قبول کرد پس سی مسلم کی دا حدیث تیر جابر رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہم اہدی ثقیفا اے اللہ ثقیف قبیلی لہ ثقیف قبیلی لہ ہدایت ورکی بے اسور از بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ ولے گو ویلار شوسی چلو کا ابو تمات کا اللات یو سر بوتو غٹ کر دا ابو تمات کا اول تقوی ہوئی ویلو چکو رہے منگے بخبرو لاسونو نیشو ماتا ہو رہے تاسوی کا ماتا ہوئی ماتا کہ ان بخبرو لاسونو خونا ماتا ہو رہا بوتا خالد ابن الولید رضی اللہ عنہ لار او چی کلا ورنیجدی شو دا بودتا او اگا بایدی چی بکم جوڑا شیو اگه تا ورنیجدی شو نو ثقیف سی چلو که طول قوم را جمع شو گیر چا پیرو کتوی چی سبکی خزی هم سلی ما شمانان طول را جمع شو او دا طول دا خونه نا اسلام قبول کرده لتوحید نپیجندو شرکی نپیجندو دا کسی خلاقوی نپیجندی کن نو دا طولو دا سوچو چی دا لات با پا دی طولو بندی گزارو نکیو دا طول با تبا کئی تکی دا خود پخان دا گوی ذهن کی داره چی سوک دی دا لات سوڑی نو سکی تبا کئی ضرر و ترسی دا خونن سمان زمان دا زمانی دا مشرکانو دا عقیدی دی کن وی کدی ون پری کرد دنیا دا بانی نسکوری آلت او کدی کان دا غزین رواقستنو تبا کئی تی دا دویم دا سوچو نوچی کل دوی دا سوچنو مغیر ابن شعب رضی اللہ دیر نر صحبی و دیر نر اگر امخ کشو
او خالد ته وی ما وته پرید خالد رضان سره اگر اگله وک بس یو ما توړو سره وګړو ته کې غیر واغست او د خپل ملګرو ته وی وی ګوره خندومم سکوم تاسو خندوم ګوره وس د سقيف وسوي او ته سید لاړ نو چې اولنې گزاري ورکو اپا ما توڑ بند نو بس رولید چی رولید بس دا پیڑا قولو لا سڑا قولو لکه دبانی چی سچل شوی اپا طائف کی طول طائف کی چگه شو طول طائف کی چگه شوی ابعد اللہ المغیر قد قتلته الرب مغیر دیو اللہ حلاک کیوی ختمی کو دا گا دے دیتا منگویلو چی مکو دا کار مور زیدی بوتان لکو دوی منلا نیم دلگه دی پروت ته او سخ خوشحاله شو بی انتها خوشحاله شو چی کنه مغیره ولی دی چه اگه بزمه کمان دی پروت ته اولا سخپیدی سر پول کسی چل چی بشوی چی دا خبری کولی او دوی او بی دوی چی کنه دا حالات ولی وی کبل سوک ارمخی کی ارمخی شی چی باقم دا حالات راش فوالله لا تستطاع ابدا زمان دی پا اللہ قسمی پا دسوک نیش زور ورکی اللہ تو دا بسو قرآن کی ندگا تین کی مغیر ابن شعب ایک دم رپا سو قدر وی قبحکم اللہ لی تسو حلاک یا معشر ثقیف اے ثقیف قبیلو والو انما ہی لکاع حجارت و مدر دا خطو دا گٹو نمشے جور کلے اس سلمال ندے شوے دا اللہ بندگی کوئی دا اللہ عبادت کوئی او دروازی لے گزارون کولی دا دروازہ ولی طول تسنس کرد او بیئی دا گیر چا پیر جی دکم دیوال تا او شیو پا غیر شروع کرد اوڑی که انتکی دیوال او بیئی ورنواتو دا نو یو یو کانی دویستو یو یو کانی دویستو یو زمکی سر برابر کو بازو بکی دا خبرو کرد وی سید سوات نوی خود دیدو وی دی بنیادون اللہ سوال لیزا مشرکات خو مشرکان خواهی جیب خبری کنه و دو خلا ندی عدد اسلام سر دا خوی سور رزی کی نو بازو پکی دا خبر رو کرده زمان پده زمانه که پکی پیدا شیف پا اسلام کی نیو دا گوی اگه چیوی نم پاو کم دا خبری که شتی دا اسلام دعوی دار قبر پرس مشرکان چی پیدا شیف پا سکی دی پا اسلام کی دا گولا ندی پوا نو خلقوی که نوی ده خودی ورنیج دیشی چی سو سرکه چی پت خوی ولگی نا یو ملگیری منگ تا قیسه کولا وی چر تا یو دربار که پا قبر لپاس اگا اقیمتی لیتونه جی اگر گت سو تو فانوس چطا لگه دل و قیمتی ناگه چر تا یو نشیز با پتکڑی زن لبی چه ده بیسه چرس مرس آگه استو کنال تو اکثر ده قبرونو درگونو دربارونو که ده نشیز پراتهی طول یو پیر ما پکی ویڈیوری دلیو ده بنگ و سبیل پکی لگه دلیو بنگ پا سبیل کی ملوی ده اب یار مده وابیان ندی وابیان ده دوی نویسه شی پاتی نشو یعنی منگ بچه ده زن لبنگ منگ سکل چه ته چرس لگه اگر سیر بانی بن کرو نو آگه بیوی پدگه کس بانی کیس کرده ده پدگه نشعیز باندی وی تانی تبو تو جی جید ده پت کرده آگو جی مانه ده پت کرده وی نجید ده پت کرده خانو سنگه میو پت کرده وی تبو دری ده بودیر ده بریدی سر آگسته وی آگوی چی مادانی ده پت کرده او کما پت کرده وی نو ده گوره ده منجورانو بی کیس کرده وکن وی دا منجوران و دا قبر والا دا درگاه و دربارون والا طول دا وی چی دا بابا سیب جونده ده دیجی نسوک سشه وده هم نشی نو دا خو بیا دیر بغیره تری جزو تا پسینو ولادو ما اوماتی دا پت کو فانوس می دا پت کو سامان می دیجی نا پت کو در سر زی خود اخپی نا بیدیش رخ کو دای ویگن چی تسی که تو پا دیجی که پسینه را تا ولادو والا گانی که نوی بیا اگه پولیسون بوسشو دکی تا گڑی وڑی ہوئی او چی دا خبری دیو کرن داریک دمائن دا وابیانو ٹاپا لگی دا وابیانو ٹاپا کچھ ردتے لینا دو خبری دی دو دا اللہ توحید چی دی بینو
نو زم په ملکونو کې به توابی وای او چې د پیغمبر سنت تی بینول نو بیا به ته به مذهب وای وای مذهبی نشتی دا دو خبرې دي زم په ملکونو کې یادې کوي د خلکو د بدنامولو لپاره دوی دا دوه ساتلي دي عقیده چې دی صحیح بیان کړه جی دا وابی راغلی چې د خلکو د زړه تور شي چې د پیغمبر د تابعداري خبره دی وکړه چیرې پیغمبر به دا کار دیسې کو دا به دیسې کو دیسې کوي حدیث کې راغلی بیا وایي جی دا غیر مذهب راغلی دی مذهبونه نه مني او دا دواړه نومونه صرف د بدنامولو دپاره یخودي دي نو بعضو پکې په هغه ټیم ده ووي وایي که چېرته بنیادونو ته یې لاس ور واچو نو بیا تباه دي مغیره دغه خبره واورېده چیر بازو پکې ده وي نو خالد ته یې وي دعني لږ صبر وکړه اوتوی بس وشو کارونه لږ صبر وکړه دعني احفر اساس هذا بنیادونه ودره وباسم ټول پته ولګي بیا یې شروع وکړه او دومره وکنستو چې هغه بنیادونه هر څه ودره وویستو او دننه پکې بیا خزانې هم پرتې وي هغه خزانو کې کپړې وي او سره زر پکې پراته وو نو بس غوسه ونه شو او ټول په انتظار ولاړ نو هغوی ته پته ولګېده چې لات د هیڅ کار نه دی په خبره کې د هغوی په زړه کې دا خبره مضبوطه شوه چې دا به موږ هسې په وهم کې پراته وو چې لات بوت به ده وکړي او پلانې بوت به ده وکړي دا هسې موږ په وهم کې پراته وو او بیا هغوی دا سامان ټول راوړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته دغه کپړې او هغه سره زر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان پاک ورز دا ټول تقسیم کړو او د الله شکر ادا کړو چې الله مرسته وکړه دا غسره او د الله حمد او ثنا یې وي دا اوس هم دا قبرونه ګوره د دې قیمتي سامانونه ډک تي راخلک جوړه پراچې دي وای د دې نه ډک تي دا ټول او دا تجارت دی دوی دومره پیسې ګټي دومره چې تپوس یې مکوا بے زمنگ دا علاقو پا نسبت پنجاب کی دا بابا پرستی او پیر پرستی او دا قیسی دی گری دیلتا لگ منگ دانو چی پختنو کی نشتی پا دی با خوشحالی گئی ناسی ایسا بزن نا خوشحالی گئی خدیر پختنو کی مشتی خو آگوی زمنگ نا بے تیز دی او بے جو دا پنجاب نا پا کی سندھ مخ کی دی نو دیرو پا کی دیسی کار کرے جکل ایسا مزدوری او تمیلاو نشی کنا زمنگ پا دی پختنو کی یا اگر بے با پنجاب کی پیری ما ته عمر ګری کیسه کوله وی زمون کلیوالو په بدحالو او به سړی غیب شو پته نه لګید نو به زما سره کارو چې دوی پنڈی ته تلو و چې موږ ته ځوان نشته وی غړی ته میلیون او خلکو ته ټوټه ګیر شو نشته او شو کول خپې چا پکې شو کول سر چا پکې و چې ما ولې دوی ما ته اشاره کولی چې بیا مو ته خبر وک د پی پی سی وی کنه او ته تختیدل یما ته چې بیا به ما ته خبرې وکړو وی چې وروسته سره ملو شي ما ته چې بل څه لار نه وو نو د دې پیسو ګټلو اسانه طریقه ده او د خلکو د دین د تبا کولو او د خلکو د غیرت د تبا کولو دغه طریقه ده او موږ چې یو اواز هم بغښو والله اواز هم بغښو په دې خبره چې اے خلکو خپل دین مخ خرابوي خپل عزتونه مخ خرابوي خپل ځانونه مشرموي خپل پیسې مزه کوي حق دین هغه ومني توحید ومني د پیغمبر تابعداري مضبوطه کوي نو زمونږ هغه نه مني خو چې کوم مولیان ته پیسې وایي عزت ولا ګډوډ کوي او دین ولا په تبرګو وایي او ختم کی وایي هغه مولای خوښ دا هغه سره طبیعت لګي ما به شوره جو کس راګه وي زما پلار مړو مولي سم ما ته حساب وکړو د منځونه دی پاتې شي ما سور وتی نو څه څه کم دولا کرو په یو کې سوې دومره په جوړې شي وي نو ما د انیش ته بشریت کی او ټول مسلې مو تفصیلی بیان کړو هغه زما په خبر مطمئن نشو دکې باندې مطمئن چې څه کم دولا کرو په جوړېږي نو دې ته خلک خوشاله دي خزه به لاړ شي بابا په شي هغه بوله کله په سر لاسیک دیو کله بوله په ملا لاسیک دیو کله بوله مخینی او او دې چې د تو وی چیرې دانش ته بشری کې مړوي دا وابیا اندی وي د کې خو خدا د خو خدا چې راخه زی زیدې وي پیرانو خواله یې قبرونو خواله کله مالګي سټي او تل کله سکه او کله سکه نو د الله شکر ادا کوي چې الله سبحانه تعالی تاسو ټول ته موږ ته توحید د عقیده را نصیب کړي
او الحمد لله چې الله مونږ ته د پیغمبر طریقه را نصیب کړې ده. الله سبحانه وتعالی دې مونږ په دې توحید باندې او د پیغمبر په دې طریقه باندې د مرګ پورې قائم او دائم لري. په دې سره دا درس اختتام ته ورسېدو. انشاءالله په روان درس کې به کم باقي وفدونه چې د پیغمبر خوا ته راغلي وو د هغې تذکره به کوو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.